بسم الله الرحمن الرحیم مونږه لوپینګ سټیټمنټ یا آیټریټیو سټیټمنټ یا ریپیټیټیو سټیټمنټ یا ریکرسیو سټیټمنټ دا سٹارټ کړی وو په دغه کې مونږه په تیر چې څومره کار وکړلو تقریبا په دغه ویک کې په دغه کې مونږه وایل لوپ وکتلو په تیر کلاس کې مونږه فار لوپ وکتلو په نن کلاس کې مونږ کوشش کوو چې مونږ مختلف ویریشن مختلف اگزامپل سره چې مونږ سره ډو وایل لوپ دی ډو وایل لوپ دا مونږ چیک کوو نارملی مونږ سره دغه نه مخکې چې دا کوم دوه لوپس مو وکړل کوم مو وکړل وایل مو کړی دی فار مو کړی دی دا مونږ سره دلته مونږ یو پری ټیسټډ لوپ دا دوه ورډ وساتو یو مونږ سره شی یو مونږ سره پری ټیسټډ لوپ او دویم مونږ سره شی دویم مونږ سره پوسټ ټیسټډ لوپ پری ټیسټډ لوپ مطلب دا دی چې په دا بلاک کې د لوپ چې کوم بلاک دی په سی بلاک باندې یو لاین یا ملټیپل لاین د ایگزیکیوشن د ټیسټ د پاسېدو نه بعد کیږي دا ټیسټ پیل شولو په لوپ کې دننه چې کوم ټیسټ کیږي نو تاسو سره به انټرنلی یو سنگل لاین مطلب دا چې که په فرست سټیټمنټ کې تو کنډیشن فال شولو د لوپ چې کومه انټرنل باډي د انټرنل باډي باندې ایگزیکیوټ کیږي پوسټ ټیسټ چې شي دا ون ټایم ایگزیکیوټ شي بیا لوپ ټیسټینګ وشي که ټیسټ سټیسفای شو نو بیا رن شي نو دلته موږ یو نو موږ ویلی شو چې ډو وای لوپ یو داسې لوپ دی چې د ټیسټ نه مخکې هم دا ون ټایم شي کی چې دا کوم بلاک وي په دغه بلاک کې یو سنگل لاین هم کیدی شي او دا کې 1000 لاین هم کیدی شي دا سنگل لاین یا دا 1000 لاین ایټ لیست ون ټایم که کنډیشن د فالز هم ون ټایم رن کیږي ځکه چې دا اول ایگزیکیوشن وشي هغه نه بعد کنډیشن ټیسټینګ کیږي دلته مونږه که خیال وکړو په تیر دوه کوم لوپینګ اگزامپل دی د فار او د وایل په ترو باندې مونږ د ون نه واخله تر یو سپیسیفیک نمبر پورې چې کوم نیچرل نمبر دی دا پرنټ کړي نو دا په وایل باندې څرنګه کیږي ما دا لوپ کاونټر ویریبل انیشلایز کړو د ون نه دلته ما څه ولیکلو ډو د سینټیکس ته ډو بیا پسې شي باډي ای باډي نه بعد به شي دلته به وایل ولیکي خو دلته پکې دا یو خبره نوٹ ساتو چې نارملی مونږ سره چې کله مونږ لوپ لیکو دا مونږ ټرمینیټ کوو نه لکه بهر باډی نه په وایل لوپ کې به شي کې دا به ټرمینیټ کې په سیمی کولن سره اوس دلته مونږ وویل چې ډو نو ډو کې دا نه چې کوم دلته سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي دا سټیټمنټ کې به شي وشي په دا آی کې شي ون دی ون به پرنټ کی دا سپیس په پسې پرنټ کی آی به انکریمنٹ کی دلته اوس کومه کنډیشن غلط کړلو مو فور ایگزامپل دا سمالر په ځای دا ګریټر کړلو چې ګریټر کړو خو دا به غلط شي چې غلط شي نو نیکسټ ټایم به دلته دا دوه ځله نه راسي دا به نه رن کیږي دا یو ون ټایم رن شولو خو چونکې دلته اوس فیل هل ټیک دی چې ټیک دی نو ون مونږ دلته انکریمنٹ کړی نو په ون کې به شي دلته به پای کې به 2 وي ځکه چې دا ون نه مونږ انیشلایز کړی په ون هم انکریمنٹ کړلو نو دلته 2 is less than or equal to 10 کنډیشن ټرو شو واپس په دلته راشي دا ډو چې کوم ځای نه مونږ سره دا لوپ سٹارټ دی بیا به دا سټیټمنټ رن کی دلته به انټرنلی دا کوم اپریشن دی دا به وکی مطلب ویلیو پرنټ کېدل ورسره انکریمنټیشن پوسټ فکس انکریمنټیشن دا به هغه پورې کیږي کومه پورې چې مونږ سره د کنډیشن فالس شوی نه مطلب دا چې د 10 پورې بدلاوټ شي په 11 کې به بیا شي وشي په 11 کې به مونږ سره کنډیشن فالس شي چې فالس شي نو دا به نیکسټ ټایم نه ایگزیکیوټ کیږي زه به راشم دلته به شي کوم دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې که څه ایرر پکې وي هغه ایرر به وښایي که نه وي ایگزیکیوټیبل کوډ به جوړ شي ایگزیکیوټیبل کوډ به زه بیا شی وکړم دغه ځای نه به رن کړم چې رن مو کړو نو دلته تاسو کتلی شو ما سره شی وشو د ون نه واخله تر 10 پورې په هر ایټریشن کې فار ایگزامپل زه دلته شی وکړم هیومن ایرر په تور باندې ما سمبل غلط ولیکلو زه به شی وکړم دا چې چینج مو پکې وکړلو په دغه چینج باندې د پروګرام چې کوم آوټپوټ ته دا افیکټ کیږي دغه وجه نه زه به دا ریکمپایل کم ریکمپایل مکړلو ریکمپایل کې دونه بعد به زه دا رن کم چې رن مکړلو نو آی کې انیشل ویلیو په پرنټ کړله نیکسټ ټایم د لوپ موږ سره شې شولو دا په دغه ډیټا چې کوم موږ سره انټرنلی ایوالویټ کیږي دغه چې کله موږ سره ریزلټ ټرو شي نو نه بعد به موږ سره د لوپ شې کیږي دا به نیکسټ ټایم بیا رن کیږي نو دا موږ اولنۍ اگزامپل په درې وړو لوپس باندې تقریبا چې وکتلو زه به بیا نیکسټ لراشم د سیکنډ نمبر اگزامپل لا په دغه کې موږ شې کو دا چې کوم موږ سره نیچرل نمبر دی ان نمبر چې څومره ته غواړي دلته شی وکړه دا ته ان مطلب انیشلای دلته خو موږ شی کړی دی
دا ویلیو کې سټیټیکلی ویر کړی دا دا به د خو ځای باندې نه مخسته شم نو دا به د لاسو ویلیو د اولنی چې کوم لاس ویلیو اولنی نه مسله ویر ځکه چې دا مو شینه د 1 نه مستارټ کړلو ی 10 نه پرې بوزم نو فرست 10 ویلیو د 1 به د 2 سره 2 به 3 سره 4 سره دغه د ریزلټ په جمع کیږي تر اخیری د 10 پورې دا نه چې هر شی راسي چې دا 11 شي په 11 کې به دا شی وکي دا به فالس شي چې فالس شي نو موږ سره د دغه چې په سم کې کومه ویلیو راغلي هغه ویلیو بدلته شي کی ګوره انیشلی موږ سره شي دی سم موږ 0 نه انیشل کړل ته په اپریشن انټرنلی لګزون پوي کو موږ سره سم دا موږ داسې لیکلی شو چې سم از ایکوال ټو سم پلس 1 داسې سم پلس آی ځکه چې ونه کم خو فکس بشي دا هم سره چینج کیږي اوس په سم کې شي 0 دی په آی کې شي 1 دی نو 0 پلس 1 په سم کې به شي راشي انیشلی بدلته 1 راشي دلته مونږ بیا شي کړی دی دا سټیټمنټ مونږ ته پته ده چې دا برابر دی آی از ایکوال ټو آی پلس 1 نو دلته په آی کې شي 1 دی او دا 1 سره چې جمع شي نو دلته به شي راشي 2 به راشي دلته دا دوا سټیپ خو وشول دا نه بهر چې راووتو دلته کمپیریزن وکړو چې دا 2 دا لیس ته یا ایکول دا 10 کنډیشن ټرو دی بره راغلو بیا په دغه سم کې دلته مونږ سره پریویسلی شي 1 او په آی کې چې شي دلته اوس 2 دی دا 2 به سره جمع کی دا به شي دا به 3 شي او دلته بلون دی راشي دا به شي کی دا سره چې 1 جمع شي نو دا نه به 3 جوړ شي بیا به کمپیریزن وکي واپس پر راشي دلته به شي وکي د 3 سره د آی ویلیو فعل حل 3 دا نو دا ور سره چې جمع کی دا نه به 6 راشي لون دی چې راشي دلته به شي وکي دا به انکریمنٹ کی دا به 4 شي حتی دا به درومي کومه پورې 10 پورې نو دا ټول چې څومره سمیشن دی نو دا به موږ سره د هر ایټریشن نه بعد په سم کې چې کوم د سم پریویس ویلیو وي او د آی چې کومه کرنٹ ویلیو دا به سره سم کې یو نوې ویلیو به تراولي دا به پورې کېږي چې کومه پرې موږ سره کنډیشن سټیسفای وي زه به راشم دا ځنه دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه شو کوم دا پروګرام به زرن کم چرن مکړلو نو دلته کوم سره دا پهلا 10 ویلیو سره سم کو نو دا نه موږ سره شي راځي موږ سره 55 راځي فور ایگزامپل دا 10 نه چې موږ ته پته ده چې دا پهلا 15 ویلیو سره جمع کی 15 تر راځي دلته مو شکل دا ویلیو مو 5 کړل ریم کمپایل کړلو دا نه بعد مرن کړلو چرن مکړو دلته تاسو کته شو موږ سره شي راولو 15 ویلیو تراغله او داسې که تاسو یو چې نه دا ز ډاینامیک نو دلته مو شکل دا مې ان کړلو دلته به زه یو انټیجر ټایپ ان ویریبل جوړ کم دلته به شی وکم دلته به ولیکم چې سی اوټ نه بعد ورکم انټر ویلیو فار ان دا به شي دغه لپاره به په سی ان باندې ویلیو واخلم وغه نه بعد به موږ سره انټرنلی چیک کیږي ایوالویشن به د ان په بیس کیږي دا به زری کمپایل کم ریکمپایلیشن نه بعد مو شو کړو رن مکړلو چرن مکړو ان د پر مو فور ایگزامپل 7 ویر کړلو چې انټر مکړلو نو اولنې ست ویلیو چې سره جمع کینو موږ سره چې راځي 28 را درومي خدا نیکست ایگزامپل وکسو په نیکست ایگزامپل کې دا موږ سره هغه پرې بیتونه ویلیو اخلي چې کومه پرې موږ سره چي وي چې کومه پرې موږ 0 نه انټر کړای چې کله موږ د کیبورډ نه 0 انټر کو مطلب دا چې دا موږ سره انفاینایټ ټایم رن کیږي کومه پرې چې دا کنډیشن تو سره چي وي سټیسفای مطلب دا پاسي او دلته به زراشم دا به ز کمپایل کم سټیټمنټ کې موږ شي کړی دلته موږ یو انټیجر ټایپ ویریبل ډیکلیئر کړی دلته موږ فرست کوم دا دوا سټیټمنټ دي دا موږ په ډیفالت کوم موډ د پخ کې رن کړي مطلب دا کنډیشن ټیسټینګ نه مخکې پری کنډیشن ټیسټینګ نه موږ دا دوا سټیټمنټ رن کړي مطلب دا چې په پهلا نمبر کې ته پروګرام رن کیو 0 ور کې نو دلته چې کمپیریزن وکي نیکست ټایم به دلته نه راسي ته بنې چې ویلیو انټر کا او که مطلب اني ویلیو ادر دین 0 ته ولا دا ویلیو ور کې نو دا به چې کېږي دا به موږ سره رن کیږي پروګرام ټرمینیشن به کله کیږي کله به سټاپ کیږي کله چې موږ سره 0 انټر شي زبراشم دا پروګرام به چې کم اته ځنه کمپایل به کم کمپایلیشن کې څه خبره وي هغه ایرر به وخی بعضې ټایم کې سینټیکس ایرر سیمنټک ایرر یا موږ سره لینکینګ ایرر پکې پاسبل دی په ټایپینګ ټایم کې اته ځنه به زه دا رن کم چرن مکلومات شي یو ویلیو انټر کا 5 مې انټر کړلو بیا یې یو ویلیو انټر کا بیا مې شي وکړلو چې بیا ویلیو انټر کا بیا مو شي وکړلو چې 0 مې انټر کړلو نو چې شولو دا پروګرام چې کوم موږ سره وو دا ټرمینیټ شولو یا سټاپ شولو په چې شي سره په انټر کېدو د 0 باندې مطلب دا چې کومه پرې تو 0 نه انټر کړي ته بار دا پروګرام شي کړای شي دا رن کالای شي نو دا یو نیکست ایگزامپل و چې په وایل کوم لوپ ته ډو وایل لوپ ته په ډو وایل لوپ باندې موږ وکړو